التا د ټوپکو خلک ناس دي فیصلو ته التا د ټوپکو خلک ناس دي فیصلو ته چرته چې خبره د خبرې د ارمان دی. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګری خبره وکړه وی چېرې مشاعره د مشاعرې مزاج کنه ما ویزه خیر دی داون ډیره ده. حمزه بابا د باچا کلی ته راغلی و تخبې ته چې ته یو ماشوم سرکلی و هغه سړی چې و ډېر زیات ذوق والا سړی و نو هغه مشاعره را جوړه کړې وه نو هغه بیا ورته چې ووایي چې حمزه بابا لکه ته خو ډېر لوی شاعر یې که نه او ته داسې وړوکي کلي ته راغلی و د ماشوم سرکلی دی او هغه کلي کې هغه وخت کې بجلي هم نه وه ډېره زړه خبره وه نو ته لکه څنګه محسوسې هغه ورته وایي پښتانه د خدای نه ران کي وایي چې په ډېران د پاسه مشاعره را جوړه کړي هم به وله زه ځمه دا یو ذوق ډیولپ کول دي هغې له وده ورکول دي نو د پښتو شاعري اورېدله او موسیقي اورېدله دا ځان له د قومي ژبې خدمت دی قومي خدمت دی. زه به اوس دې وخت کې څه ووایم ډېر ښه ښه شاعران هلکان ټول راغلي دي د عوامي مشاعرو ما سره خو داسې څه ډېر صحیح نه یو څو دوه درې شعرونه به ووایم بیا به یو غزل ووایم بیا به بس کړم. تازه شعرونه دي چې نخترې په پینډۍ او پروات خرڅېږي مشیني واورې به په غرونو کې د سوات خرڅېږي چې نخترې په پینډۍ او پروات خرڅېږي مشیني واورې به په غرونو کې د سوات خرڅېږي که څوک خبر شو چې د ماتو بنګړو څه قیصه ده که څوک خبر شو چې د ماتو بنګړو څه قیصه ده یقین دې وشه چې د روغو نه به زیات خرڅېږي. څو شعرونه دي چې څومره په نږدې کې څومره لرې د ارمان دی څومره په نږدې کې څومره لرې د ارمان دی دا خو د ملګري مې ملګری د ارمان دی څومره په نږدې کې څومره لرې د ارمان دی دا خو د ملګري مې ملګری د ارمان دی. او التا د ټوپکو خلک ناس دي فیصلو ته التا د ټوپکو خلک ناس دي فیصلو ته چرته چې خبره د خبرې د ارمان دی الته د ټوپکو خلک ناس دي فیصلو ته چرته چې خبره د خبرې د ارمان دی. او ما د دې چینې په غاړه مونځ وکړو زه ښه شوه ما د دې چینې په غاړه مونځ وکړو زه ښه شوه هسې دا موقع خو د سندرې ده ارمان دی ما د دې چینې په غاړه مونځ وکړو زه ښه شوه هسې دا موقع خو د سندرې ده ارمان دی. زوړ غزل دی چې دا ځل خو رانه تېره شوې ځوانۍ په انتظار کې دا ځل خو رانه تېره شوې ځوانۍ په انتظار کې ژوندی یم اوس د بلې زندګۍ په انتظار کې دا ځل خو رانه تېره شوې ځوانۍ په انتظار کې ژوندی یم اوس د بلې زندګۍ په انتظار کې او صحرا کې به امزولو ته اوس کومه بانه نیسي صحرا کې به امزولو ته اوس کومه بانه نیسي د بیرو خو یې ډکه شوه جولی په انتظار کې صحرا کې به امزولو ته اوس کومه بانه نیسي د بیرو خو یې ډکه شوه جولی په انتظار کې او ځوانان د خاریو د مشیني دور خوراک شو ځوانان د خاریو د مشیني دور خوراک شو په کلو کې زړې شوې خاپیرې په انتظار کې ځوانان د خاریو د مشیني دور خوراک شو په کلو کې زړې شوې خاپیرې په انتظار کې او اسمان کې کم کم ستورې په کم وخت کې په کم ځای وي اسمان کې کم کم ستورې په کم وخت کې په کم ځای وي یو راته معلوم شو د سپوږمۍ په انتظار کې
واه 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 اسمان کې کم کم ستوري په کم وخت کې په کم ځای وي یو راته معلوم یو راته معلوم شو د سپوږمۍ په انتظار کې او تره وه بیا دم شوه او بیا ډکې سترګې لاړه او تره وه بیا دم شوه او بیا ډکې سترګې لاړه که هر څوک وه خو دغه جینۍ په انتظار کې مننه او تره وه بیا دم شوه او بیا ډکې سترګې لاړه که هر څوک وه خو دغه جینۍ په انتظار کې او مقصد چې د غر او د فرهاد د سر انجام ورته معلوم دی د غر او د فرهاد د سر انجام ورته معلوم دی خو مینه ده نو وي به شیرینۍ په انتظار کې رنگ دروغ خوشبو دروغ رڼا دروغ رنگ دروغ خوشبو دروغ رڼا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا دروغ رنگ دروغ خوشبو دروغ رڼا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا دروغ مونږه د ډیو د کلي خلک یو مونږه د ډیو د کلي خلک یو مونږ ته معلوم دی د هوا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا دروغ کله تا ته حال نه وایي دا رښتیا کله تا ته حال نه وایي دا رښتیا کله په ما نه پوهېږي دا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا دروغ ښکلی یما خوږ یما ستا خوښ یما ښکلی یما خوږ یما ستا خوښ یما یو دروغ نو بیا دروغ نو بیا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا دروغ غره شپه اوږده ده قیصه لنډه ده غره شپه اوږده ده قیصه لنډه ده ځان ته بیا شروع کا څه رښتیا دروغ ښکاري راته هر څه نن سبا